کندهار کې له 350 اړمنو کورنۍ سره مرسته وسوه. د کندهار د والی حاجی محمد یوسف وفا په ځانګړې لارښوونه جوړ سوي کمیسیون د خپلو مرستو په دوام له 350 اړمنو کورنۍ سره د خوراکي توکو او نغدي پیسو مرسته وکړه. دا هغه کسان دي چې د اسلامي امارت له راتګ څخه مخکې د بېوزلۍ له امله اړ وو تر څو د ښار په واټونو کې د کورنیو لپاره د یوې ګولې ډوډۍ لپاره فقر وکړي. خود اسلامی امارت له واکمنیتو سره سم د کندهار ولی حاجی محمد یوسف وفا په ځانګړې لارښوونه د دې کورنیو د لاسنیوي او له فقر څخه د راګرځولو په موخه یو باصلاحیت کمیسیون جوړ سو. د دې کمیسیون مشر مولوی کامل وویل دا کمیسیون د اسلامی امارت له راتګ سره سم د کندهار ولی حاجی محمد یوسف وفا په ځانګړې لارښوونه جوړ سوی، چې په خبره یې تر ډیره د دوی د مرستو اصلي موخه سوال کوونکو نارینه او ښځینهو ته مرسته رسول دي تر څو د سړک پر غاړه له سوال کولو څخه راوګرځي. له دغه بېوزلو کورنیو سره د میاشت په میاشت د ټاکل سوي کمیسیون له لورې د خوراکي توکو او نغدو پیسو مرسته دوام لري، چې په دې لړ کې د دې کمیسیون د مشر حاجی کامل په خبره په دې پروسه کې دا ځلې له 350 سوال کوونکو معلولو او اړمنو کورنیو سره د خوراکي توکو او نغدي پیسو مرسته وکړه، چې د خپلو خبرو په وروستیو کې ویل له اړمنو کورنیو سره د دې کمیسیون مرستې به راتلونکي کې هم دوام ولري. دا ټول سوالګر په ښار کې هم درولي دي، اوس ټول عمر ټول کړي دي، خپل شی د میاشت ورکوو. په دې کې د بعض ولایت خو د نور ولایتو کسان هم شته چې راغلي دي، دلې په کډه راغلي دي، دغه ځایه چلته نیستمنو د نیستۍ څه دلې راغلي دي او موږ کارټونه ور جوړ کړي دي، نو هره میاشت موږ شی ورکوو. نو په دې کې د ډېرو ولایتو کسان شته. مرسته ترلاسه کوونکو لومړی له کندهار ولی صاحب څخه ځانګړې مننه وکړه چې دوی ته ځانګړې پاملرنه لري او د ټاکل سوي کمیسیون له لارې ورسره هر میاشت مرسته کوي. دوی په خپلو خبرو کې وویل په خوا سوال کوو، خو له کله چې د دې کمیسیون له لارې ورسره مرستې کېږي نو له سوال کولو څخه یې لاس اخیستی. او زه په خپله ډېر خوشحاله یم د دې امیرانو څخه چې دوی مقصد موږ د دې دغه نه وویستلو کومک راسره کوي، په ښه اخلاص په ښه توجه یې راته زه کوي هر وخت میاشت په میاشت مخکې ګرځېدم خپل عیال ته مې نفقه پیدا کړې، دغه امارت چې راغلی کور یې ودان الله دې وزونه ورکړه، الله دې نه خرابوي. موږ سره ډېر میاشت په میاشت دغه خوراکه راکوي، نه ګرځو وژم خوشحاله. هغه ډېره ګناه ګدلو چې موږ ګرځېدو فقر دا ګرځ دا ډېر ځینې خوشحاله یو. د یادونې وړ ده چې دا مهال د کندهار والی په لارښوونه د جوړ سوي کمیسیون له لارې زرګونه هغه کورنۍ چې په خوا یې د ښار په واټونو کې فقر کاوه ثبت او راجستر سوي او هره میاشت ورته خوراکي توکي او نغدي پیسې ورکول کېږي، چې په دې سره د ښار په واټونو کې د فقر کوونکو کسانو کچه صفر ته راکښته سوې ده.